ناکامۍ مې خندا ولیده اه خو بل شانتي وه، اه د بې وسۍ مې جړا ولیده خو بل شانتي خو وه. بل شانتي ډیر وه، ښه. د ناکامۍ مې خندا ولیده خو بل شانتي وه، د بې وسۍ مې جړا ولیده خو بل خو شانتي بل وه. شانتي وه، د دې سړي مې سزا ولیده خو هیڅ سم نه وه، د دې سړي مې ګناه ولیده خو بل شانتي وه، د دې سړي مې سزا ولیده لو اسم له خو هیڅ سم نه وه، د دې سړي مې ګناه ولیده خو بل شانتي وه، د مېرني بچي نامې سره یې لاس الټه کړل، د یوې مور مې دعا ولیده خو بل شانتي وه، که زه خپوم نو نشي پخلا کولم خو نه د خلکو ما ناروا ولیده خو بل شانتي وه، که زه خپوم نو نشي پخلا کولم خو نه د خلکو ما ناروا ولیده خو بل شانتي وه، فکر مې کو ما ویلي مونږ خو په مړو حساب یو، په یو وجود کې مې سا ولیده خو بل شانتي وه، عجز دنیا ته په جړا شوم چې ما بل شان نه کې، خوب کې مې هغه دنیا ولیده خو بل شان دی.